السلام علیکم. د قیامت علامی مردان کې رور خپل خور سره جنسی زیادتی کړی دا د جینی د خپل بیان در سره هم په دې ویډیو کې شریکوم. خو ویډیو تر اخره وګورئ. خو د دې نه مخکې که تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ چې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګنټۍ نښه هم وښیئ. دوستانو دا واقعه د مردان په شیخ ملتون ټاون کې پیښه شوې ده چې شپږویشت کلنه جینۍ چې نوم یې لیلا دی هغې پرون سار په مردان تاڼه کې اف آی آر درج کړو چې پرون زموږ کور کې څوک نه وو، یعنی زما مور پلار رشته دارو کره تللي وو او زه او ورور مې کور کې یوازې وو او ما کور کې کار کولو او ورور مې راغو او ما سره یې د جنسي زیادتي کولو کوشش وکړو چې ما تینا ځان بچ کولو دپاره واشروم ته منډه کړه او هلته تینا پټه شوم. پولیسو په دې اف آی آر باندې خپله کاروایی وکړه او د دې جینۍ رور چې نوم یې حارس دی هغه یې گرفتار کړو او هغه پولیس ته په بیان کې وویل چې زه بهر سکار پسې وتلی وم او چې کله کور ته واپس راغلم نو زما خور یو بل هلک سره خراب حالت کې پرته وه او چې کله ما دا وکته نو زما رور ما باندې الټه الزام ولګولو چې دې ما سره جنسي زیادتي کوي. دوستانو د دې واقعې به الله تعالی ته پتوي چې دا خبره رښتیا ده او که دروغ، ولې چې رور په خور باندې الزام لګوي او خور یې په رور باندې. د دې منځ کې څه خبره ده دا به الله تعالی ته پتوي. که تاسو خیال وکړئ نو د جینۍ عمر شپږویشت کاله دی او تر اوسه پورې د دې واده نه دی شوی نو دا به خامخا دغه رنګې غلط کار کوي. د دې ټوله ګناه د دې مور پلار ته کیږي چې تر اوسه پورې د دې واده نه دی کړی. دوستانو دا وا زموږ نننۍ ویډیو. د ویډیو باره کې تاسو څه نظر لرئ موږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ او که ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. تر بلې ویډیو په لوی الله سپارم. د لوی خدای په امان.